دا د سورة البقره درویشتم نمبر رکو دا. یا ایها الذین اے آکسونے آمنو چیمان میں روڑا دا کتبا پرس کڑی شوی دو علیکم الصیامو پتو سے بندے را کما لکا سرنگے کتب علی الذین چی فرض کڑی شوی و پیغے کسونے بندے من قبلکم چی مخش پتو سے نئی لعلکم کی دائشی تو سے لرا تتقون چی تو سے پرزگوری جوڑ شیئے او زونینا بچ کیے دی اللہ دی عذابنا ایام معدوداتین ورزی دی گرنلی شویے فادر ریولا فمن کان منکم بے آسک چیوی دی تو سینا مریضن بیمورو او علا سفرن اولیاوی پا سفر بندے فعدتن بشمیر دا من ایامن دیورزے اخرا نیرانا وعلالذین او پیغے کسونے بندے یطوی کونہو چی دی طاقت لری دے فدیے پر کولے فدیتنو بفدیادو توعامو خروک ور کول دی مسکینن یو مسکین تا فمن تطوع بے آسک چی دی نپلی زیوتی ور کو خیرن دے شگڑے کولو کی زیوتی ور کولو کی فہوا بدا زیوتی ور کولو دے پورا دے دو خیر اللہ بہتر دے پورا دے دو وان تصومو او چی تو سے رجاؤن سی دے فدیے پا زوی بندے خیر لکم با بہتر دو دے پورا دے تو سے ان کنتم کچر وسط سے تعلمون چی پیجئے شہر رمضان الذی میاشت رمضان آمیاشتو انزلا چر نزل کڑشو دا فیہ پدغ میاشت شے القرآن قرآن مجید ہدن ہدایت دا قرآن مجید للناس دے پورا دے خلقے وبیناتن او جوت نقش دی پد قرآن مجید شمین الہدا دے ہدایت زخا والفرقان او فرق کوین کدا پمیوز دے حق او دے بطل شے فمن بے آسک شاہدہ چی دائی حضیر شی منکم الشہرہ دے تو سے نا دغ میاشتے تا فلیسم ہو بے دائی رجانسی دے دغ میاشتے ومن کان واسک چیوی دائی مریضان بیمورو او علا سفرین لیا پا سفر بندی فعدتن بشمیر دا من ایام اخرى دورز نیرا یرید اللہ ارادہ لری اللہ پاک بکم الیسرا پتو سے بندے سوکیت ولا یریدو ارادہ نلری بکم العسرا پتو سے بندے گرونولی ولی تکمل العدت او دے پورا چی تو سے پیرا کی شمیر دے رے ولی تکبر اللہ او دے پورا چی تو سے لوی بیان کی دی اللہ پاک علا پیغت علا ما پیغ طریقہ ہداکم چی تو سے تیشلی دو ولعلکم و کدیشی تو سے لرا تشکرون چی تو سے شکریہو کیے و ازا و ہر کلا سالکا چی سول کئی دی تو نے رسولا عبادی بنگون دیمو انی حق دیمو شے فانی ببشک زچیو قریبن نجدیو اجیبو قبلو دعوت داغر بلنا در بلین کی ازا دعانی ارکل چربیلی مولارا فلیستجیبو لی بددی قبلو الکی حکم دیمو ولی امنو بی او ایمون در اوڑا لری پمو بندے لعلہم کی دائشی دی لرا یرشدون چی سمل یارمین دا کی احل لکم حالو لکڑی شوی دو دے پورا دی تو سے لیلت السیام شپا دی رجے الرفاسو لگدل
الی نسائکم په طرف د ټبرې د توسه هن دا ښځیناوې چې دي لباس لکم دا جمدو د پوره د توسه وانتم و توسه چې اوستا لباس لهن جمع اوستا د پوره د دغه ښځیناوې علم الله پیژندل الله پاک انکم چې بشک توسه چې اوستا کنتم اوستا توسه تختانون چې خیانت میکو انفسکم په زونه خپل بنده فتابا به پر رحمت سره رګرځي د الله پاک علیکم په توسه بنده وافا او معفی وکړل عنکم د توسه زخه فلعان بئس باشروهن لګری ټبر خپل سره وبتعو وړي توسه ما اغشی كتب الله لكم چې لیکل د الله پاک دی پورا دی توسه وکولو وخریه وشربو وچریه حتی تر دې حد پره یتبین چشکوراشی لکم الخیط الابیض دی پورا دی توسه مز سپین من الخیط الاسود دی مزی تیرنا من الفجر دی سبونا ثم بیا اتم الصیام پیرکئی رجی لرا اللیل تر شپې پیره ولا تباشروهن او توسه ملګری د ټبر خپل سره وانتم حال دای چې توسه عاکفون اعتکاف کوین کی اوستا فل مساجد پجامت شه تلکا دا چې دو حدود الله ټیپ دی الله دی فلا تقربوها بمورنر دی کری ټیپ دی الله تا که حد مکرس کئیے کذالک دارنگی یبین الله بانی الله پاک آیاته آیتنا خپل للناس دی پورا دی حلقه لعلهم کدیش دی لر یتقون چې د الله دی عذاب نزون بچ کی ولا تاکلوا او مخری تو سے اموالکم مولنا خپل بینکم پمیون خپل شه بالباطل په باطله طریقه وتدلو بها ولجل مکی په د مول سره ال الحکام په طرف دی حاکمون ظالمون چاغه فیصله کوي په ظلم لتا کولو دی پور جتو سو خریه فریقا نیواډلا من اموال الناس دی مول زخه د خلق بالاثم په ظلم سره و پرشوت ور کول سره وانتم حال دای چې تو سه تعلمون و حال دا د تعلمون چې تو سه پیریه یسالونک دی سوال